السلام علیکم ملګرو ګورو زه د بیا د مخکینی چکم باندې پخت دا ګورو د میوزیم دی دا پکې چکم دی آجی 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 مولا ټوپا کوم دی پکې ګانا ها اے راغلا دې ډولونه یې مخکینی فوجونه لګا دا د تماشې وکړي دا چی غونې کې ټوپک دی که څه تو هم او داری په تورو په شاینه باندې پویږي ډېر مخکینی ټوپک دی پکې تورې دی پکې اجي چې وروته مو چې سنو مي چک ماک دي چک ماک چک ماک تو کی دارې تماچه دا چک ماک والے تماچه دا چک ماک تما چې دا چک ماک والے تماچه هغه خپل کې نږدې دا د 1799 نه د 1846 پورې د استعمال شوی دی او د 1799 دا به بیا اجي سوي پکې دا غيشي کنه غيشي ودا یو کمون د کوم بزور کې لا کوم ها د ترکمان او دال تیر کما تیر کما تیر کما تیر کما او دال دا دا د غزون زمونی کې دا پښکاو د استنچې ده مرګور کله نه غواړم دا څنګه بیلل شي دا غواړم تاسو باندې څه په دې کې بیلل شي دا کارتوس چې ورسي دا څه نه دا دې ځکه نه دې کارتوس
دغه بوردا چې ونی پوسا ها ها چې دا ډېر زړه دا بوردا کې ټاپور دی دا ډېر سیخ پر سره و دا ٹھیک ده او دا دلن دبي بیا ورستو کلا دلن ده دې سره بنا ها دي سره نزیر کی ہے نزیر ہاں روز سے تم نے والے ہاں تو تمہاری مشین ہے تبرگی جی کا پن باز با موقع سکنا دل و روح شکا دا تم ایرانی خنجر ایرانی اجي دا چه دا گول دا گول چه دا نو پخوان نه دا بدوست مولا اول به یو سره به زنجی به ورخه به زنجیر به جوړه پالنه نه نه څنګه چته دا هغه شی نه ها چې وزن وي څوره سر وی شو دا مقابله خو نه کولا جی نه خو زین هم نه خو چی دا ها دا وګوره Thank you.